نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا عزت مندو پتیر پروگرام کی تاریخ دا نقد پا احادیث باندی مختصر بحث شو چی دا صحابه پا زمانه کی زوابط او قواعد ته حاجت نو په پیژندلو د صحت د حدیث او د ضعف د حدیث کې ځکه هغوی د نبی اسلام په زمانه کې موجود وو حاجت یې نه لره دې خبرې ته چې دوی قواعد ورته وګوري او په دې سره وپیژني چې کوم حدیث صحیح دی کوم ضعیف دی. یو خو صحابه کل ټول عدول دي او بله وجه دا ده چې هغوی د هر حدیث په باره کې چو ورسیدلی وی د رسولانه مباشرتن د رسولانه پختنه کولای شوه. پس د وفات د نبی صلی الله علیه وسلم نه دوی به صحابه و اعتماد کوه د حدیث د تحقیق دپاره په هغه خلکو باندې چې د رسول الله سره تعلق ډیر وی، لکه کله چې یو خبره به رسول الله ته منصوب شوه نو دوی به د هغې په باره کې تپوس کوه د امهات المؤمنین رضوان الله علیهم اجمعین نه او د هغه صحابه و نه چې هغه ډېر روایت کوونکي وو، ډېر ملازم و د نبی صلی الله علیه وسلم لازم و، لکه ابي هريره، عبدالله بن عباس، عبدالله بن عمر. وجه همدا وه چې وضع د احادیثو دروغ نسبت کول، جوړول او نبی علیه السلام ته منصوبول دا د هغو په زمانه کې لږ وه، لیکن د هغې سره سره پس د وفات د نبی صلی الله علیه وسلم نه صحابه و به احتیاط کولو په قبل اولو د حدیث کی. کله چې یو صحابي به بل صحابي ته حدیث نقل کوي نو کله کله به تینه شاهد غوښتئ، کله به راوي ته د حدیث د قبل اولو نه مخکې قسم ورکوي. یو حدیث به مشهور نه و د نبی علیه السلام نه، ده به د نورو صحابه نه و اورېدلی، یو صحابي به ذکر کړ نو ده به کله کله هغه صحابي ته، یو صحابي بل ته به قسم ورکوي او کله به تینه شاهد وغوښتئ. لکه ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ نا عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ په دې مسله شاهد غوښتلی و چې کله دریم کرد څوک سلام وړاندې کی او جواب را نشي نو ته به واپس کیږي زیبا، چې د عمر د دروازې ته راغی، یو کرد ته سلام واچو، بیا یې واچو، بیا چې دریم کرد جواب را نغی نو ایسته روان شو، راګیر یې کړ، څوک یې پسې ولېږه چې راغی ولې لاړې، ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ویلي دي چې کله رالی یو چاته درې کرتې د سلام دپاره اجازت دپاره سلام واچوه او جواب یې در نه کړ نو واپس شه. و هغه ورته وویل چې ته به په دې ما ته شاهد پیش کوې، و الا که شاهد پیش نه کړې نو بیا به داسې کوو. نو هغه ورته بل صحابي شاهد پیش کوي. نو داسې مثالونه د صحابو په دور کې شته چې د احتیاط دپاره پس د وفات د نبی صلی الله علیه وسلم نه هغوی کله شاهد غوښتلی دی او کله یې قسم مطالبه د صحابې نه کړې ده، ځکه صحابه ټول عدول دي. خو کله چې وضع په حدیثو کې په آخري دور د صحابه وو کې ډېره شوه، دا کومه زمانه کې؟ پس د وقوع د فتنې نه بین المسلمین، چې کله د مسلمانانو منځ کې فتنه واقع شوه نو په دغه وخت کې علما خپل واجب ته متوجه شوه، د حفظ د احادیثو دپاره مټې راونغاړلې او داسې یو قواعد یې جوړ کړه چې د هغې لارې نه حفظ د احادیثو د نبی اسلام راشي. امام محمد ابن سیرین د هغه نه دا قول ډیرو علماو نقل کړی دی او مقدمه د مسلم کې هم وی په اولنی زمانه د سلف کې به د سند تپوس چا نه کولو، خو کله چې فتنه راله لکه فتنه د علي رضی الله عنه په دور او د عثمان رضی الله عنه د شهادت نه وروسته چې کومې فتنې واقع شوې، معتزله پیدا، خوارج پیدا شو، روافظ پیدا شو او داسې نورې فتنې په امت کې پیدا شوې، نو دغه وخت کې چې کله به یو چا اول چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نو سلب به ورته ویل چې سمو لنا رجالکم،
فينظر الى اهل السنه فيؤخذ حديثهم شكتل بچ پسند کی رجال اهل سنت دی نو حدیث برا غسل کده او کله چبا وکتل شوا چې پسند کی مبتدیع موجود دی نو بیا به روایت نه راخستای نو علما د دې د نقد احادیث د پاره قواعد کې خودل شرایط کې خودل اصول او ضوابط کې خودل چې د هغه اصول او ضوابط په لحاظ سره صحیح حدیث د غیر صحیح نه جدا کوي امام احمد رحم الله نه د امام مالک نه د علی بن مدینی نه امام بخاری نه ټول نه په دې باره کې اقوال او قواعد نقل شوی دي په هغه بنیاد د دې قواعدو اخی دی اگر که مستقل تصنیفونه ورته نه دي کړی خو بعضی قواعد هغه اخی دي چې په هغه سره د صحیح او د ضعیف امتیاز انسان کولای شي اول هغه څوک چې د امتیاز د صحیح او ضعیف د پاره کتاب وضع کړ قواعد پکې د کتاب په شکل تصنیف کړه آغا کتاب دی د قاضی ابو محمد چې دی په 318 سنه کې وفات شوی دی دغه د کتاب نوم دی المحدث الفاصل وروسته دغه نه امام حاکم نیسابوري چې دی په 415 هجری کې وفات دی دغه کتاب دی معرفة علوم الحديث او دغه نه وروسته بیا د دې فن دپاره تصنیفات وشوه لکه کتاب د مقدمه د ابن صلاح رحمه الله چې مشهور دی په ابو عمرو صلاح او مقدمه د ابن صلاح باندې او دارنګه نور ډیر مشهور لوی کتابونه په دې فن کې تصنیف شوه دلته عزتمندو موضوع دا و چې جواب النقد عند المحدثین وس نقد مو پیژنده لغوی اصلاحی معنی او نقد په حدیث باندې د صحابه په دور کې څنګه بیا د سلف د رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه طریقه شوه او د هغه وروسته بیا د رجالو معلومات کول او د رجالو نزان خبرول دا طریقه او لار د نقد شو په حدیث باندې اوس معلومه شوه چې نقد په حدیث باندې د جهاد د سند نه کیږي نو سند باندې څنګه نقد کیږي او دویمه طریقه د نقد په حدیث باندې هغه په متن د حدیث ده نو د دې لپاره به قواعد زده کوو چې په کومو قواعدو سره نقد کیږي په حدیث باندې من جهة السند او د کومو قواعدو لاندې به نقد په یو حدیث باندې کیږي د متن د وجه نه اوس نقد و سند وایو سند څه ته وایي الرواة الذين نقلوا لنا الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بتسلسل زك سند په لغت کې معتمد ته وایي هغه څه چې ته ورته تکیه لګیې او په اصطلاح د محدثینو کې سلسلة الرجال الموصلة إلى المتن یا په بل تعبیر سره الرواة الذين نقلوا لنا الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بتسلسل رجال الحديث توي طريق الحديث أمر توي إسناد الحديث رجال الحديث طريق الحديث أو دغت سند ويلكيجي أغا السلسلة دا رجال وشمتن ترسون كده أغا راويات چمونت أحاديث رسول الله نقل كده دي بتسلسل سره دلتا د سند پیژندل علم دراسه الاسانید غواړي علم دراسه الاسانید سن عبارت دی عبارت عن التاكد من استيفاء شروط الصحه الخمسه التي اصطلح عليها العلماء لصحه السند يعني دراسه الاسانید مقصد دا چې د سند د صحت شرط دا دی چې موږ هغه سند ته صحیح ویلای شو چې په د هغې په سند کې چې کوم رجال موجود وي هغوی شروط خمسه د صحت په هر راوي کې برابر وي سند متصل وي راویان د سند عادلان وي اتصال و سند په منځ کې چې کومه سلسله موجود انقطاع به نه وي موجود دویم راویان به عادل وي دریم ضبط الروات کوم راویان چې په سند د حدیث کې موجود دي
د دوی حفظ او ضبط به ثابت وي. او څلورم خلو الحديث من الشذوذ، پنځم خلو الحديث من العله القادحه. دا پنځه واړه شروط چې په یو سند کې موجود وي نو دغه سند ته صحیح سند ویل کیږي، او دغه سند باندې چې کوم متن ثابت شي نو هغه حدیث ته صحیح حدیث ویل کیږي. دا د صحیح حدیث تعریف شو. چې صحیح حدیث دې ته وایي چې نقل شي د نبی صلی الله علیه وسلم نه په واسطه د عادلانو ضابطانو متصلو سند وي او من غیر شذوذ ولا عله. نو نقد سند څه عبارت دی؟ عبارت د دې نه دی چې دغه سند کې ته تحقیق وکړي، د هغې په راویانو کې تحقیق وکړي چې هغه شروط چې د راوی د قبولوالي دپاره معتبر دي د دې سند په راویانو کې موجود دي او که نه دي. که چېرته هغه راویان چې دا سند ترنه جوړ شوی دی ټول عادلان ضابطانو او حدیث یې په سما او سند سره نقل کړی و او د هغوی په خپل روایت کې شاذ شذوذ او نکارت نه و کړی او د دوی دا روایت په علت باندې مشتمل نه و، نو سند صحیح شو. سند چې صحیح شو دا دلیل شو د صحت د متن دپاره. دویم طریقه د نقد دا ده چې موږ نقد کوو په متن د حدیث باندې، او دا هم مهمه ده ځکه ضعف د راوی کله کله ښکاره کیږي د اوصافو د متن نه. محدثین د دې فن، علما د دې فن وایي چې ضعف الراوی قد یظهر من اوصاف المتون. ضعف د راوی کله کله ښکاره کیږي د اوصافو د متن نه، لکه مثلا د ده په متن کې اضطراب وي، متن کې ادراج وي، متن کې اختلاط موجود وي. نو مضطرب حدیث، مدرج حدیث، مختلط حدیث د اقسام د حدیث ضعیف نه دي. اوس دا اضطراب، ادراج او اختلاط دا دلیل دی په دې خبره باندې چې راوی کې ضبط نه و موجود. نو د دې وجې نه د دې متن د ده نه موږ معلومه کړه چې دا حدیث څه دی؟ ضعیف دی، ځکه ضبط پکې نشته. دارنګه چې یو متن یو راوی نقل کی دا خلافی د نص صریح د قران کریم نه، یا خلافی د هغه اجماع د ټولو احادیثو د عقولو نه، نو دغه وخت کې به سند صحیح وي او حدیث به په ضعیف د وجه د متن نه وي. لکه د هغې یو څو مثالونه دي. لکه مونږ دا خبره واضح کوو چې نقد کله په حدیث باندې د سند د وجه نه وي، چې کله په هغه رجالو کې څه کلام موجود وي چې عدم اتصال وي د هغې د وجه نه حدیث ضعیف ګرځېدلی وي، یا عدم عدالت د راوی د هغه د وجه نه حدیث ضعیف ګرځېدلی وي، نقد پرې راځي. او کله عدم ضبط د وجه نه وي، او کله کله به نقد په یو حدیث باندې د وجه د متن نه وي چې د ده په دې متن کې اضطراب او اختلاط او ادراج موجود شي، دا به دلیل شي، علامه به شي په عدم ضبط د راوی باندې. لکه دارنګه کله چې یو شاذ سند دی نقل، شاذ متن نقل کوي چې دی خلاف کوي د خپل ځان د اوثق نه یا د ډیرو ثقاتو نه، دا هم دلیل دی د عدم ضبط د ده. لکه د دې لپاره یو مثال ذکر کوو. امام حافظ الذهبي یو حدیث ضعیف ګرځولی دی چې حدیث کې داسې راځي چې اذا کان ليلة الجمعة فقم بأربع ركعات تقرأ فيهن ياسين والدخان. هغه حدیث په خپل سندونو سره نقل کړی دی چې حدیث کې داسې راځي چې کله د جمعې شپه شي نو څلور رکعته کوه، سورة ياسين او دخان وایي. هغه کې ډېر اوږد الفاظ د ډېر فضایل ذکر کړي دي. هلته امام ذهبي وایي چې دا حدیث مع دقة سنده حدیث منکر جدا في نفس منه شيء، ځکه دا متن د ده د مشهورو او د عقل سره چې کوم موافق احادیث د هغې خلاف دی. دارنګه ابن قیم رحمه الله وایي چې یو د علاماتو د ضعف نه، د علامات د نقد نه، د علاماتو د وضع د احادیثو نه دا دی چې ان یکون کلامه لا یشبه کلام الانبیاء فضلا عن کلام رسول الله.
کله کله داسې وي چې دا متن داسې یو متن وي چې د کلام د انبیاءو سره مشابه نه وي. او بیا دا څه کوي چې د الله د پیغمبر چې آخري رسول دی د هغه کلام ورته وویل شي. د هغې دپاره یې بیا یو څو حدیث په مثال کې راوړي دي، لکه یو حدیث راوړی دی چې النظر الی الوجه الجمیل عباده، یا حدیث راوړی دی چې الزرقة فی العین یمن. اوس دا احادیث الفاظ نه وایي، داسې معلومیږي چې وایي النظر الی الوجه الجمیل عباده، ښایسته مخ ته کتل دا عبادت دی، یا د سترګو شینوالی دا برکت دی. اوس دغه احادیث چې دي داسې الفاظ دي په دې حدیث کې چې د کلام د انبیاءو سره مناسب نه دي. دارنګه کله کله طریقه د نقد په حدیث باندې عارض د حدیث وي په نور احادیثو باندې، په اصولو د شریعت باندې چې کوم په قطعي دلایلو سره ثابت دي. ابن قیم رحمه الله وایي چې کله کله یو څوک وضع او ضعف د حدیث د دې لپاره نه پیژني چې هغه ته الله علم په سننو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ورکړی وي، او د ده دا غوښه او وینه کې دا علم ورګډ شوی وي، او دا علم د ده دپاره یو ملکه ګرځېدلی وي، او د ده دپاره یو خصوصیت ګرځېدلی وي. نو د دې وجې نه کله چې یو څوک ډېر سیرت او ډېر آثار او ډېر احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوري او د هغې سره تعلق ډېر وي، نو دا انسان کولی شي چې دی صحیح او ضعیف احادیث په دې خپل کامل مهارت سره چې ده ته الله په باب د حدیث کې ورکړی دی وپیژني. لکه مخکې چې مونږ ویلي وه چې په اول دور کې لکه ابو حاتم رازي، امام ابو زرعه رازي، یا هغه حفاظ د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغوی د ولې د ډېر تجربې او ډېر مهارت نه چې په دې باب د حدیث کې الله ورکړی و، د یو متن نه یو حدیث پیژندلی شو چې دا صحیح دی که ضعیف دی، د یو لیدلو سره یو راوی پیژندلی شو چې دا صادق دی که کاذب دی. ولې؟ ځکه ډېر مهارت او ډېره پوهه په دې باب د حدیث کې به هغوی ته الله ورکړی وه. شروع د نقد په احادیثو باندې د دې ځای نه کیږي چې د امام علي ابن مدینی نه روایت دی، وای الباب اذا لم تجمع طرقه لم يتبين خطأه. اوله لاره په باب د نقد د حدیث کې چې انسان کولی شي چې په یو حدیث باندې نقد وکړي، هغه دا ده چې کله یو حدیث درته ورسېده د یو سند او یو متن سره، نو ضرور به د دې حدیث طرق ډېر وي، سندونه به ډېر وي، ته به د دې حدیث ټول طرق راجمع کړي، بیا به تا ته د هغې خطا او ثواب معلومیږي چې په دې کوم دا ټول سند کې کم کم راویان چې دې سند موجود دي، دا به ټول راجمع کړي، ټول طرق د حدیث به راجمع کړي، بیا به تا ته د هغې صحیح او خطا پته لګیږي. خطیب بغدادی په کفایه کې وایي چې السبیل الی معرفت علت الحدیث ان یجمع بین طرقه، د علت د حدیث د پیژندلو لپاره لار دا ده چې طرق د حدیث راجمع شي، و ینظر اختلاف رواته، او د راویانو اختلاف معلوم شي، و یعتبر بمکانه من الحفظ و منزلته فی الاتقان و الضبط، دا هغو هغه حفظ او دارنګه ضبط او عد دا ټول و ځان ته وپیژنې. اوس دې کې چې په دې سند کې کوم راویان راغلي دي، د هر راوی درجه ځان ته معلومه کړي چې حفظ په کومه مرتبه کې دی، عدالت په کومه مرتبه کې دی، او ضبط و اتقان په کومه مرتبه کې دی، او په کوم ځای کې دی د نور راویانو سره مخالف دی که ټولو سره موافق راغلی دی. کله چې دا ټول طرق د حدیث راجمع شوه، وروسته د هغې نه ته بیا نقد په دې حدیث باندې په یو ځای کې د هغه د اختلاف د وجه نه یا د هغه د موافقت د وجه نه کولی شي. نو اوله طریقه د نقد په حدیث باندې دا ده چې ټول طرق د حدیث به ته راجمع کړي، وروسته د هغې نه بیا ته په هغې باندې حکم کولی شي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم.